په ډېرو کړه مې باور و خو ټګان وختل په ډېرو کړه مې باور و خو ټګان وختل نږدې ملګري و یارانو خو ماران وختل زه به د خپلې بېوسۍ کیسې نو چاته وکړم پردي خو څه کړې زما خپل هم دښمنان وختل ما چې په ګرانه رانیولي وو دا بعضې خلک همدغه خلک په آخر کې په تاوان وختل چاته چې موږ د زندګۍ اهمیت وښودلو وګوره هغه خلک پورته تر اسمان وختل ما ویل یوازې یم زه دیداره نه وم خبر ډېر دعوهګیر مې په ولا چې د جانان وختل څو کرښې دې وایم نظم د نظم عنوان د قیامت د علامې دي چې زندګي شوه نوره تېره سر وهه خو نه شوه ډېره درته کړمه څو خبرې رانه کښېنې ګیر چاپېره دا خبرې حقیقت دي دروغ نه دي شفافیت دي دا قصه ده داسې عامه تپوس وکړه له امامه دا چې دومره بدبختي ده دا چې ورکه خوشحالي ده ته پوهېږې څه علت ده دا چې جنګ منافقت ده بې ارزښته شوله وینه دومره نه کوي څوک مینه هر سړي به خپل مطلب وي ترېنه هېر به یې خپل رب وي ته به ورکړې امانت دی به بولي غنیمت دا په خپلو سترګو وینو دا په خپلو سترګو ګورو دا قومونه څومره ډېر دي دا مشران دل نه تېر دي دلته عدل انصاف نشته دلته کار د ثواب نشته دلته دروغ ویل رواج ده د دې خلکو دا مزاج د ناڅاپي مرګونه ډېر دي بې له حده زلزلې دي د قیامت د علامې دي د قیامت دا علامې د څه بې خونده زندګي د سر عام شرابخوري د دلته څه د اخیستل کېږي انسانیت هم وژل کېږي دلته ظلم ستمونه هر چا کړي خپل وارونه هېڅ د علم درک نشته ښه د پوهې خلک نشته هر سړی غلام د ښځې د لانجه ټوله په ښځې د طلاق کیسې د نورې سر یو خبرې ډېرې بس قصه د مور خلاصه راته غوږ شه بې احساسه دغه وخت د توبو د دې اوږدو سجدو ده پاتې نه دي دومره ورځې دي دا یو څو شپې دي د قیامت د علامې دي توجه نه نړۍ مننه د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ 2 بجې وروسته له غرمې ترسره کیږي د ګډون او معلوماتو لپاره د شمیرې سره اړیکه ونیسئ 0 پته احمدشاه بابا مینه د داود خان څلور لارې 12 بلاک و کوڅه د نابغه افغان خصوصي ښوونځی